سلامونه ستړي مشئ وخت مو په خیر. تاسې ته له 0 نیوز 23 څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګي ته راغلاست وایو. نن شنبه د 1404 هجري لمریز کال د لړم لسمه چې د 2015 زیږدیز کال د نومبر له لومړۍ سره برابره ده. شبنم وزیری یم او تاسې ته له 0 نیوز 23 څخه د هیواد مهم خبرونه وړاندې کوم. خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکي. د افغان کډوالو پر مخ د تورخم دروازې پرانستل کېدل. د تورخم دروازه د نږدې 3 اونیو بندېدو وروسته بیرته پرانستل شوه او په ډیورنډ کرښه د بند پاتې زرګونه افغان کډوالو د بیرته ستنېدو لړۍ پیل شوه. د افغانستان او ایران ګډې اقتصادي همکارۍ. افغانستان او ایران د ګډو اقتصادي همکاریو د کمیسیون د غونډې د هوکړلیک مسودې په اړه خبرې کړې دي. او قرغیزستان کې د اسلامي امارت سفارت سرپرست مولوي عبدالشکور حقانی د چین له سفیر لیو جانګ پینګ سره لیدلي. اوس هم بشپړ خبرونه. د تورخم دروازه د نږدې 3 اونیو بندېدو وروسته بیرته پرانستل شوه او په ډیورنډ کرښه د بند پاتې زرګونه افغان کډوالو د بیرته ستنېدو لړۍ پیل شوه. د ننګرهار ولایت رسنیو دفتر ویلي چې د یاد ولایت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس حاجي باز محمد عبدالرحمن، د اقتصاد رئیس مولوي عطاالرحمن فاتح او یو شمېر نورو مسؤلینو په ملتیا تورخم کې په فرضي کرښه، عمري کمپ او د مرستندویه بنسټونو دفترونو کې د راستنېدونکو کډوالو د وضعیت لیدنه کړې او د بیرته راستنېدونکو د هرکلي او لومړنیو خدمتونو چارې یې ارزولي. نوموړي ویلي چې د جبرن راستنېدونکو افغانانو د منظم هرکلي لپاره د استوګنې خیمې، روغتیايي خدمتونه، د اوبو او خوراکي توکو اسانتیاوې او د ښځو او ماشومانو لپاره ځانګړې برخې برابرې شوې دي. نوموړي له مرستندویه موسسو، خیریه بنسټونو او سوداګرو غوښتي چې د بیرته ستنېدونکو کورنیو د ملاتړ لپاره چمتو پاتې شي. تیرو شاوخوا 3 اونیو راهیسې زرګونه افغان کډوال د پاکستاني چارواکو لخوا د تورخم هغې غاړې ته ایسار پاتې کړی شوي وو چې اوس د تورخم دروازې په مشروط ډول خلاصېدو سره د هغوی ستنېدل چټک شوي دي. افغانستان او ایران د ګډو اقتصادي همکاریو د کمیسیون د غونډې د هوکړلیک مسودې په اړه خبرې کړې دي. مالیې وزارت د خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د مالیې وزارت د پالیسۍ مرستیال انجینیر سلطان محمد زبیر په مشرۍ د اسلامي امارت او ایران ترمنځ د ګډو اقتصادي همکاریو د کمیسیون د غونډې لپاره د چمتووالي ناسته کې د ګډو اقتصادي همکاریو د پیاوړتیا او د بین الوزارتي همغږۍ په موخه د یاد کمیسیون د پخوانیو هوکړو لاسته راوړنې او اجراءات ارزولي او د دې کمیسیون د راتلونکي غونډې د هوکړلیک د مسودې د وروستي کولو په اړه خبرې کړې دي. مالیې وزارت ویلي چې د ناستې ګډونوالو ټینګار کړی چې اړینې همغږۍ او تخنیکي بحثونه دې د مالیې وزارت له لارې له ایراني لوري سره ترسره شي. قرغیزستان کې د اسلامي امارت سفارت سرپرست مولوي عبدالشکور حقانی د چین له سفیر لیو جانګ پینګ سره لیدلي. قرغیزستان کې د اسلامي امارت سفارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې په دې لیدنه کې د سیاسي، اقتصادي او فرهنګي دوړخیزه اړیکو ترڅنګ د سیمې پر امنیتي وضعیت، د سیمه ییزې سولې او ثبات د پیاوړتیا او د متقابل اعتماد د زیاتوالي په اړه خبرې کړې دي. د چین سفیر افغانستان د سیمې یو مهم او تاریخي هیواد بللی او زیاته کړې ده چې د افغانستان ثبات او پرمختګ د ټولې سیمې لپاره حیاتي اهمیت لري. جانګ پینګ ویلي چین غواړي له افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې اړیکې او همکارۍ لا پیاوړې کړي. د خبرپاڼې له مخې حقانی ډاډ ورکړی چې اسلامي امارت به د سیمې د ثبات او ګډو همکاریو لپاره خپلې هڅې دوامداره وساتي. او وروستی خبر هم دا چې ایران د 2 افغان اتباعو په ګډون 9 کسان په درز اړولي. د ایران بشري حقوقو سازمان هنګاو راپور ورکړی چې د ایران په زندانونو کې د 2 افغانانو په ګډون 9 تنه په درز اړول شوي. راپور کې راغلي چې یاد کسان چې مخکې د ایران د قضا لخوا د قصدي قتل، د نشهیي توکو جرمونو سره تړاو او جنسي تیري په تورونو په مرګ محکوم شوي وو، د مشهد، گنباد، زنجان، قزل حصار، مالیر، نهاوند، قزوین او کرمان په زندانونو کې په درز اړول شوي. راپور زیاتوي چې د 2 افغان بندیانو د مرګ سزا چې مخکې د جنسي تیري په تور په مرګ محکوم شوي وو د کارش په قزل حصار زندان کې ترسره شوه.
کورني خبرونه هم دومره وو. د بهرنیو او سپورتي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې 0 نیوز 24 تر سبانۍ خپرونې. د الله پامان.